Assalamu alaikum. Welcome to lecture number 28. I hope you will find and feel fresh. Today's lecture consists of something new and really fantastic command, and that is, you can say, press pull command, or you can say that is the extruded face command as well. For example, let's suppose I've already made a part, and let's suppose, for example, I want to make this face a little bit extruded up to a certain limit. So now what I have to do, जी मुझे सकार को the press pull command apart the shortcut key हम सही है. If you know about this, so no need to go and modify and come to the solid editing and then come to the extruded face. Let's suppose the face you can the extrude को वाला सही है. Click पोकम सही शो और height part let's suppose और कम 3 نمبر کو صحیح ده کنه h for height دا ما سره 3 extrude شو صحیح ده. لدې نه ښه کمانډ تاسو ته زه ښیم هغه څه شی دی چې تاسو به څه وکړئ alt او shift په دبا وکړئ صحیح شو. جی wait خجی نو خبر مې دا کوله چې کوم موږ سره فور ایگزامپل تاسو پریس پول کمانډ تاسو ته زه ښیم تاسو به کنټرول پلس الټ دواړه به کنزیکټیو هولډ ونیسئ صحیح ده که نه دواړه او په کوم فیس چې تاسو ایکسټروډ کول غواړئ یا پریس پول کول غواړئ صحیح ده که نه په هغې باندې به صرف کلیک وکړئ او بیا به دواړه بټنې ریلیز کړئ صحیح ده. دلته به تاسو سره چې کوم کارټیزین کوارډینیټ سیسټم دی به تاسو سره شو شي صحیح ده. که چېرې تاسو وایئ چې دا فیس زه پریس کوم صحیح ده نو دغه कर्सर باندې به چې کوم دا ایرو ده هغه دننه طرف ته دغسې ډریګ کوي صحیح ده. او که نه دلته به تاسو کلیک پې وکړئ او دې خوا بیا لږه را ډریګ کوي صحیح ده. را ډریګ کوي صحیح شو دومره. نو دا پریس پل کمانډ چې کوم دی ډېر ایزي وی ده صحیح ده. تاسو به کنټرول پلس الټ هولډ ونیسئ صحیح شو کلیک پې وکړئ بیا به ریلیز کوئ او بیا به چې کوم دی داسې ټوورډ چې کوم دی هر یو اکسس واي زیډ ان ایکس ته چې کوم دی تاسو هغې طرف ته تاسو دا موف کولی شئ ډریګ کولی شئ مطلب پریس پول کولی شئ. So I hope you understand and thanks for watching. Wish you all the best and don't subscribe and please don't forget to subscribe my channels. Okay, thanks.